حامد کرزی د هیواد د پرمختګ لپاره باید نړیوال افغان ځوانانو ته تحصیلي بورسونه ورکړي. سلام، وخت مو بخیر. پام وکړئ د نن ورځې تازه خبر ته. پخوانی ولسمشر حامد کرزي د ښوونکي ورځې په مناسبت د مبارکۍ پیغام کې د هغوی د زیار او زحمتونو یادونه کړې او لیکلي دي: زموږ ښوونکو د پریمانه ستونزو او محدودو امکاناتو باوجود د هیواد د ودې او پرمختګ لپاره تل د هیواد د اولادونو د روزنې چارې مخته وړي. ښاغلي کرزي لیکلي: د دې ورځې په مناسبت باید ټول تر خپلې وسې له ښوونکو، په ځانګړي ډول ښځینه ښوونکو سره مرسته او همکاري وکړي چې د نجونو پر مخ د ښوونځیو او د پوهنتونونو د تړل کېدو له وجې په کور کېنول شوي دي او په لیوالتیا بیرته د خپلو دندو ترسره کولو ته چمتو دي. حامد کرزي د دې ورځې په مناسبت یو ځل بیا طالبانو څخه غوښتي چې زر تر زره د نجونو پر مخ د زده کړو بندې دروازې پرانیزي، ترڅو هیواد مو نورو ته له احتیاج څخه خلاص شي. دغه راز ښاغلي کرزي له نړیوالې ټولنې څخه هم غوښتي چې په کور دننه افغان ځوانانو ته د درسي او تعلیمي امکاناتو برابرولو ترڅنګ د لوړو زده کړو لپاره تحصیلي بورسونه هم ورته برابر کړي. دوستانو، دا و د نن ورځې چمتو کلی خبر. تر بیا مو په الله سپارم.